ویني کینسر د ویني ولکه وین کمیدا وینه به مطلب دار چې پته شو میتیازو کې به زمانه دا کېدا و جی میتیازی چې ما باندې دی په ما به زمکه اسمان یو ما به یا خدای زما را میتیازی جاری کړي الله را میتیازی می جاری کړي بس ډیر زیات په شوکت خانم کې دا څو ټانکی ودا په ډېر کافي 10 23 کو 24 ته تقریبا دا وګورګنه دی وګورګنه دی یو ګردې نه وستیا یو ګردې لري کړه د سر سره رسول یو مزمه خیل دی بیا زما پرشن ال ته شو هټ پرشن یو ګردې نه لري کړه زما خیل دی سره جوړ یو بل سره رسول یم وا اوس ګردې نشته یو ګردې نشته جی دا یو ګردې لاړه یو ګردې پاتې را پدې کې دوه کان دی خبره ها سه بیمار دی ګردې نشته ګردې نشته ها تا ویل اور کړه ګردې نه تانه چې وړي ابو ګردا ورکی ها چې شته وایا ها ها ابو څومره خوږي ډیر څومره ډیر ډیر زیات ها بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم په نام د الله چې بخون کې مهربان دی بچا غړې مردان ترغلی یو شاید کا کا تا د کینسر بیمار دی ډیر وخت نه کالونه کول نو بس راغلو په دې غرض په دې مقصد چې دې ثواب کې ځان مونږ هم شریکو د کینسر بیمار دی وړه بچی دی تکلیف ډیر زیات دی نو شاید کاکا ولاړ دی د کور ته راغلو د ځای ته راغلو کوشش کوو چې دې تاسو ته ټول خپل واقعي و السلام علیکم شاید کاکا څنګه خیر خیر دی جی جوړ بالکل خیر دی امن دی راځي درې ما تکلیف وي تاسو ته ډیر او جی بس تکلیف راته دا سه ګرځې دې سم نشم کنه صحیح او کمزوری د غریبی د ډیر زیات انو ما تاسو په دې وجه راوخته چې ما आवाज وشت کی صحیح او ما شومن چې دی والی دی صحیح ادا کور زما د کرای دی صحیح زه را پسې د بجلی بل دی د گیس بل لازی دی ګاونډیان نوم را لول دی صحیح ادا ګټ وټ لکه زمون سوت نشته کنه صحیح نو بازار زه سره برای ما صحیح د کور او بس مطلب دار من وای چې را من سره مطلب دار چې څونه خلک چې دې چې موږ سره مدد وکي مسله ته څه جوړه شو او تکلیف څومره شو چې زه چې سره دغه من وکړم خانان او سره من وکړم د شپې زما ته شي امتیاز بند شو چې ما زه امتیاز تر پاسه د ما امتیاز کولی نو په دې کې زما نه وینې لاړه دوزه دا چې ډندو کې دوزه د امتیاز جوړ شو مې زه هم یره د شپه کې زرا کوشم باتون ته باتون تر کوشم امتیاز مې نه کړي یو یو ساس کې به یې ته امتیاز نه راتلی امتیاز مې نه شو کېدی چې ورش ول بیا امرجنسي ته موږ لاړو یتو ورځ وهل ته بیا چې موږ هسپتال ته کله لاړو په هسپتال کې ته بیگ بزریه زما نه امتیاز وېستې بیا ډاکټرانو بیا یو ډاکټر پکې واغې ماته وی کاکا څه چلې وستا خو د وینې دغه دی وی دا ډېره غټه مسله ده ته ولک ګردو هسپتال ته چې چا بسوي البته چې بیا پته ولګې د مارونو ته چوي چې د کینسر لګېدلې دي خو دا لکه خبره وی بیا زمانه خبره پټکړې و زه بیا چا بیا مونږ دی شوکت خانم ته دا کو کینسر جی جی وینې کینسر د وینې ولکه وینې کمیدا وینه به مطلب دار چې پته شو میتیاز کې په زمانه دا کېدا و جی مست علاج کړه کنا اوس مې خو بیا زه حیات آباد ته ملړ عمل ته منګه داخله واشته چې داخ منګه واغشتې دو نو منګه لاور شوکت خانم ته ولي ګل خورم ډاکټر لا نو الته هغه ما ته خپل ګردې خو په دیو ګردې کې دوه غټ کاني او په یو ګردې ته مکمل کینسر نیولې و ما غوې چې دا باندې لري کو زما رو ته ویل ک دوا سره کیږي دوا سره دانه کیږي دا به تل لري کو ما زه ډیر زیات خپه شوم زما لاړم نه تیرې دي او بس نو لاړې خطر ته نو بر ډېر خپو ما بیا غي وی پرشن بیا مې مغه ته غاړه کې خو د خلکو براتې خفغان ما کوړل ما دا کوګنې زب دغه نه بالکل بس ما وی بس مر راوړې د ډېر زیات خپو ما دغه نه بعد بیا دا سه وشو چی هغه دو دو نیمه میاشت پکې وته ما په سی بیا ټلیفون نه بیا سٹارټ لوې ته به راځي وستا به په 30 تاریخ په تامنګ داخله او په 1 تاریخ بستا پرشن ني بس بیا ول منګه چلاړم بس بیا زما پرشن ته شو هټ پرشن یو ګردې نه لری کلو زما خیل دي سره جوړ یو بل سره رسول يم وا اوس ګردې نشته یو ګردې نشته جی دا یو ګردې لاړه یو ګردې پاتې را پدې کېم دوه کانی دی غاټو نو دې پرشن د یری نه کولې خرچ اوس راځي پدې خرچ پدې کانی پدې تکانی پدی باندې مطلب دار پدی خو چ پرایویټ کانو خامخه خرچه پدی
ډیره راځي کنه او چې سرکاري تورې کوي نو سرکاري بیا دغه تر په خو بیا په دوايان او دغه خرچه پکېږي خامخا پکېږي لکه مب تک لزینه خو نه کیږي کاکا زمون ملک شتا تکړه خلشتا وز دس ولشتا هو چونکی صرف आवाज ورسېدل دي تاسو دا تکلیف دا داړ موږ د مشرانو تک دو د ملکی ملک نه بغیر دي ان شاء الله تاسو علاج بنه پاتې کیږي خو چې صرف دغه وز دس ول خلکو ته ورسېږي بالکل ثواب چې څوکم غټي په شاید کاکا باندې تکلیف ډیر زیاته یو ګردیم نشتا د کینسر بیمار دی د وینې کینسر دی او بچی هم واړه بچی نو داسې خلکو باندې ثواب هم کیږي خیرات هم کیږي زکات هم کیږي الله رضا لپاره داسې مرسته ته ونو کې شاید کاکا خپل نمبر وای تاسو زمنګ نمبر احمد اروڑا 0305 بیا ور پسې نه نه پنج دی بیا ور پسې دغه دی 94 دی 0305 94 067 58 او دا زما دا جیز نمبر دی او پدې زما جیز 51 هم دی او ایزی پیس هم دی پدې باندې نو جی او پدې جیز نمبر دا د خورین دی دا مې د خینې زوی دی دا خینې زوی دا مې د خینې زوی دا ستا نمبر دی کده خینې زوی دا زما نمبر دی اکثر د موبایل خلکو نه جی نه موبایل غټ زما دی هغه کې چې دغه غټ موبایل ساتي نو دا د خینې زوی دی دا مې د خینې زوی دی دا خود د موبایل دی 0305 جی جی 940-6758 نمبر یا 0305-940-6758 نمبر دی کاکا نمبر دی جس کیشم دی پی ایزی پیسې او جی دا دغه خطا وته وکنه دا 94 میرا جی کنه او بس ما 940 ویلو کنه شارټ کټ میرو دا د کاکا جان نمبر دی خپل نمبر دی په سکرین باندې تاسو کاته شي د سمرسته او کې تاون نمبر چې دی دا لکه صحیح ورته وای دا 94 میرا جی کنه صحیح دی اسنه دی کې هغه به مونږ لیکو صحیح په سکرین باندې وی تاسو به ګوره دا خلک به ګوري تاسو ته به کال کې ان شاء الله چې څوکم ثواب ګټي نمبر به غلط نه وي تاسو به خپل نمبر وی الله رضا ده پر مونږ راغلو په دی وجه راغلو چې مونږ د ثواب کې ځان شریکو پاتې دنیا دوی ورځې ژوند دی مونږ ځان د پاره نوی راغلی ستاسو درد لا راغلو ستاسو تکلیف لا راغلو چې دغه خلته اوس راودريږي او علاج مو شي جی نور څه وخت بس نور مونږ دک بس خواسته خپل ورونو بایګان ته د مسافر ته بار ملکی چې سونه خلک دی زمونږ په مردان کې سونه خلک دی مطلب کنه زمونږ ټول دنیا مسلمانانو ته بس دا خواسته چې مونږ سره مطلب دا دی مدد وکي کنه لکه مونږ اوس دلته کوس مونږ چاته وای نو بیا دا خلک غلطه غنی دی وي ګوري جوړ سوال دا کوي خو په مېس کې زما دا پنځمه میاشته کو شپږم به الله ته معلوم نه حل لکه مطلب دا چې مونږ به شک ولګه مطلب دا رې څومره ودر دي څومره تکلیف تا ته ملاو شو په دا درد چې تا دا امتیاز چې زما باندې دی په ما به زما کو اسمان یو ما به یا خدای زما را امتیاز جاری کړي الله دا امتیاز می جاری کړي بس ډیر زیات په شوکت خانم کې خپل سترګو ول دو خپل سترګو دا ما د الله یو ژوندګي راغلم چې مالا دنیا خلکو کو قرانونه ختم کړو باجوړو خلکو پینډي خلکو مردان خلکو دواګان ډیر زیات تر چا سره بد می چا سره نه دیکړي بس دا کورولهشته او کورواله مشته خدمت کې خدمت میغه کوي هغه خخ هغه ته ژوند لري وړه بچی دا یو داس وی مې یو یو بل درشه حماد دي خوراشه راشه لکه ها ودا ولا دا پریشن دي چې کم کړه ګردې چې کوم وشته دا لګم ته خې شي ها ولې نه دا جنګیره لګراواله مخکيره والا دا څو ټانکی ودا هو ډېر کافی 10 23 کو 24 ته تقریبا ودا وګورګنه دې وګورګنه یو ګردې نه وشته یو ګردې لري کړه دې سره سره 16 يم مزمه خېل دي زاله دې راخمو کې ان شاء الله تکړه خلشتا ستا نمبر به چلیږي ان شاء الله دا شاید کاکا نمبر دې د سره کنټیکو کې را بيته او کې نه پنه غا څو غرت لې شي نورا شي چې کما پته دا د زی پاتم لګوې ته وای دلته نه پنه غا تکړه خلشتا کې دي شي لګې له ډارې مطلب دا مردان شمشیر روډ بچا غړی د پولیسو بند تانا دا زمنګ دې زی پته دا شمشیر روډ مردان شمشیر روډ بچا غړی ګلی باغ بند تانا دا زمنګ دې پس پته دا او دې مالک زو سیګم زمنګ دې مالې ته با جوړو مالوي او موږ سره دې جمعات کې مسجد هم دی یو دا دې کوڅه سره زمنګ مسجد دی دې ته موږ منځل کا زو بچا هم لاړو کیمرې لنه راتلو هیڅ خبره نه بس موږ له اجازه تر کې ډوډۍ ډوډۍ به ما سره ډوډۍ نه کو نه چای کو زو اچھا به تیاری چې بس موږ له اجازه تر کې چای کو نه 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 زه خپه کیږم خبره کوم ته خبره وره اے احمد ورش احمد چې چې دا کې نه نه مونږ بلار کې اوس کې نشتم نه زه خپه کیږم بیا بیا زه بس چې کله ستې علاج وشي کاکا چې ستې علاج وشي بالکل وتا اسپیټال د بوز ان شاء الله اسپیټال د بندر زو بیا بم رز بیا به تاسو رو ټایم کو چای بم نه نه تاسو صبر اوکې یو منټ یو منټ صبر اوکې جنګیرا راشه بچی راشه راشه ما حسن وی کاکا څنګه لاس ملو کړه صحیح جوړي لاس ملاو وا ملمنو سره څنګه ملاوي نه نه هله نه څه پلار دې
بیماری نه خبره؟ ها سه بیمار دی؟ ګړدې نشته. ګړدې نشته؟ ها تا ویل ورګړه ګړدا؟ نه تا نه چې وړي ابو ګړدا ورکی؟ ها رښتیا وایا؟ ها ها ابو څومره خوږی؟ ډېر. څومره؟ ډېر. ډېر زیات؟ ها پتا باندې څه تکلیف خوري نه راوستي؟ نه شاید کاکا ډېر زوره ور دی وی چې کینې خو چای وې سره څو روټې خو خرونه صرف چای یو کپ بو کو اب هم کوا په مونږ باندې ښه نو ځکه چې خپه کوي نشو چې زه خپه کېږم بیا د بچنګې وو نو بس زه چې څومره خبرې کوم دا به کمی درد په ډېر زیاتې تکلیف په ډېر زیاتې د بچی د اوخ کې د والد والد سیب د اوخ کې زړه نه ډک دي خفګان کې تکلیف کې کینو کدا سه خلکو سره ودرګي ثواب پی کیږي دوی ورځې ژوند دی پاتې دنیا د کینسر بیمار دی ګردا ته وتیا نو دا نیم شتا نیم نشتا او چې ډېر تکلیفونه ډېر سختې په ما باندې تیری شوی خو هغه رب لیدلی او مالی دلی نو زه چې دا سه خلکو سره ودرګي د خپل کانټیکټ نمبر پښتون عالم قدرمن کا چې هر ځای کې موږ خپل دعاګانو کیا ساتې مالو ما کیمرامین جاگیر خان لارا کی اجازت وسلام